أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I'm تاسو ټیچر انجینیر Kalimullah, ډایریکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ بړخیله ملکند نه حاضر یم تاسو سره د لیکچر نمبر 26 کم چې موږ پریویس لیکچر دا لیکچر نمبر 26 چې دی دا د ماډیول نمبر 7 دا دریم لیکچر دی. په ماډیول نمبر 7 زموږ د هغې ټاپک و میرینګ پرفارمنس به موږ د هغې میرمنټ څنګه کوو، نو په هغې کې موږ تفصیلي بحث کړی و. ریئکټیو میرمنټس پرویکټیو میرمنټس په هغې باندې موږ تفصیلي بحث کړی و، او بیا موږ په هغې کې انسیډنټ ریټ راوباسلو چې انسیډنټ ریټ د هغې څه فارموله ده هغه موږ په تفصیل سره بیان کړي وو. په هغې باندې یو دوه اکسیډنټ ریپورټس موږ پیش کړي وو، دا خبره موږ ډېر په تفصیل سره بیان کړې وه. اوس په نیکسټ زموږ چې کوم اوسنی لیکچر دی لیکچر نمبر 26 د هغې ټاپک دی واټ آر دی لیمیټیشن آف اونلی میرینګ اکسیډنټ انسیډنټ ان هیلث ریپورټس. مونږه اکسیډنټ انسیډنټ او هیلث ریپورټس د هغې میرینګ کوو، د دې څه لیمیټیشنز دي، د هغې ډس ایډوانټیجز څه دي، نو دی چپټر کې په دې لیکچر کې موږ دا خبره ډېر په تفصیل سره واضحه کوو. Proactive measurements provides information on how health and safety is being managed before undesired event occurs. دا وایي چې زموږ سره یو undesired event یو حادثه راتلو نه مخکې هغه د هغې دپاره اقدامات کول دې ته پرویکټیو میرمنټس ویل کېږي. ریئکټیو میرمنټس هغه دی چې کله حادثه راشي او د هغې نه بعد ته څه فیصلې کوي، او په پرویکټیو میرمنټس کې لا حادثه نه راغلی او د هغې نه مخکې ته منیجمنټ کې، نو دې ته پرویکټیو میرمنټس ورته ویل کېږي. اوس دا فګر چې دی دا موږ ته دا شو کوي چې دلته دا کم چې یوټینسل پین دی دا په کم باندې چې دا لوښي ځوړند دي، نو دا د یو سایډ نه که تاسو په دې فګر کې وګورئ د لیفټ سایډ نه دا کونډه چې ده دا ویک شوې ده، دلته کریکس په نظر باندې راځي، نو دا میبي چې دا راوغورځېږي which may fall any time چې دا هر ټایم راغورځې شي. so correct it before it fall. نو د راغورځېدو نه مخکې دا کریکټ کا، دا مضبوط کا چې راوغورځېږي او مسله جوړه شي، نو د هغې نه بعد خو به ته بیا خامخا څه ایکشن اخلې، خو بیفور چې داسې حادثه راشي د هغه حادثې نه مخکې دا کریکټ کول دې ته ویل کېږي پرویکټیو میرمنټس. او پرویکټیو میرمنټس چې دی نو دا بهتر به دی چې ستا سره به حادثه چې ده یا انډیزایرډ ایونټ هغه به در سره نه اکر کېږي، نو په دې وجه باندې د دې ډېر زیات امپارټنس دی. دا ریئکټیو میرمنټس نه پرویکټیو میرمنټس ډېر زیات بهتره دی. You will need to look at the inputs that contribute to health and safety management. ته به هغه انپوټس ګورئ چې د کم په وجه باندې ستا سره هیلث اینډ سیفټي بهتره کیدی شي، هغه میرمنټس به هغه پیرامیټرز به ته ګورئ. هغه څه شي دی اولنی دی کوالټي آف ورک انوایرمنټ اینډ اکوپمنټس. ځکه چې ستا سره ښه انوایرمنټ وي نو مطلب ته به سیف انداز باندې کار کولی شي. ته چې کوم اکوپمنټس یوز کړي او دا د ګډ کوالټي دا ښه کوالټی والی، نو مطلب دا دی چې ستا سره به حادثه واقعه ډېر زیات کم راځي. لکه فار اگزامپل دا زموږ سره یو برنر پروت دی په کم باندې چې مونږ مختلف پخلی کوو په کچن کې استعمالیږي، که دا د ښه کوالټی مونږ د ښه کمپنۍ اخیستي، په دې کې به لیکیج کم کیږي، په دې کې به ګیس بلاسټ کېدل، په دې کې به مثال ګیس ایکسکریشن کیږي او د هغې نه څوک بېهوشه شي، یا د دې نه دونه ایکسکریشن کیږي د بیډ کوالټی والا دی د بیډ کمپنۍ دی چې د هغې په وجه باندې دلته څوک راننوتله او هغه معمولی لایټ ولګولو یا معمولی هغه سماچس ولګولو او د هغې په وجه باندې بلاسټ وشو، هغه اور واخیستلی شو، نو دا د بیډ انوایرمنټ په وجه باندې دا حادثه راغله، یا د بیډ کوالټي پراډکټ چې دی بیډ کوالټي وه نو د هغې په وجه باندې دا حادثه اکر شوله. Effectiveness of system and procedures. The effectiveness of the procedure which are being adopted. دلته په کم طریقه باندې کار کیږي. موږ دا خبره کړې وه چې دا د ILO انټرنیشنل لیبر ارګنایزیشن د کنونشن C155 او د ریکمنډیشن R164 مطابق دا خبره ده
چې امپلایر به امپلای له دغه چې دی یو سیف سیستم اف ورک کول ورکوي. مطلب دا دی چې کم کمپنی ده، کومه انډسټري ده، کم فرم کې چې د امپلای کار کوي، ملازم کار کوي، چې د هغوی طریقه کار سیف وي، په سیف طریقه باندې کار کولی شي. د هغه داسې خطرناکه طریقه نه وي چې هغې په وجه باندې کم امپلای چې دی هغه ته څه نقصان رسي. Effectiveness of system and procedures دا خو مونږ ووایي. Behavior and ability of people. It is to be noted that 95% of the accidents are occur due to behavior of the people. وس داسې ده چې 95% accidents زموږ سره د خلکو د behavior په وجه باندې اکر کیږي. هغې ته مونږ نیګیټیو کلچر وایو. پازیټیو کلچر دا دی چې یو ځای کې ښه خبرې اډاپټ کیږي. هلته خلک پرویکټیو میجرمنټس کوي چې حادثه لا نه راغلی او د هغې نه مخکې هغه داسې دغه وکړي، سیفټي اپناو کړي چې که حادثه راځي نو چې د هغې انټنسټي کموي، او بل د هغې سره که حادثه راځي نو چې هغې کې دونه نقصان نه کیږي. او بل د پرویکټیو میجرمنټس فایده به دا وي چې زموږ به د حادثو نه بچ کیدی شو. نو ځکه وایي چې مونږ ته د نیګیټیو کلچر په ځای باندې پازیټیو کلچر اپناول پکار دي. فار ایگزامپل مونږ ته دا انسټرکشن راکړی کیږي چې په موټر وی باندې یا په اینی روډ باندې تاسو روان یې، سیټ بیلټ چې دی تاسو خامخا اچوئ. نو هغه سیټ بیلټ باندې د دغې حکومت یا د دغې پولیس د هغې ته د هغې نه فایده نشته دی، بلکې فایده یې د ډرایور ته دا چې دی واچئ. نو میبي چې کله دلته اکسیډنټ اکر کیږي نو د هغې انټنسټي د هغې کانسیکوینس په دونه خطرناک نه وي. For example, if you intend to carry out an inspection once a week, you can proactively measure how many you actually perform. دا اوس وایي چې که مونږ فار ایگزامپل یو انسپیکشن کوو او هغه په هفته کې یو پیره کوو، نو مونږ ته به ډېرې حادثې داسې چې هغې به مونږ ته پته لګي، نو د هغې به مونږ ښه پرفارمنس کولی شو، د هغې به مونږ روکتام کولی شو، نو هغه حادثه به زموږ سره دوباره بیا نه اکر کیږي. نو دې وجه باندې د دې ډېر زیات فایده ده. A good proactive indicator should be objective, easy to measure, cost effective together, relevant to the group whose performance you are measuring, a prompt and reliable performance indicator. په دې سلایډ کې دا خبره کوي چې مونږ کله پرویکټیو انډیکیشن کوو که نه پرفارمنس کوو، نو هغه په کار دا ده چې هغه ابجیکټیو وي، د هغې مقصد ډیفاین وي. ایزي ټو میئر بل دا چې د هغې پیمایش په اسانه باندې کیږي. کاسټ افیکټیو ټوګیدر او بل دا دی چې په هغې باندې خرچه کمه راځي. relevant to the group whose performance you are measuring بل دا دی چې د ګروپ سره ریلیټډ وي او هغه مونږ د چا چې انسپیکشن کوو نو چې هغه مونږ ته پته وي چې یاره د دې کس انسپیکشن کیږي، د دې لپاره د هغې متعلقه ټیم پکار دی. a prompt and reliable performance indicator او بل دا دی چې مونږ پرفارمنس کوو نو چې هغه پرامپټ وي، داسې نه چې دونه پرولانګ یې کړو چې هغه مونږ د هفتې کار یو مونږ وایو چې یاره ورږه ستا پیمایش کوو مونږ او د دې انډیکیشن معلومو او په هغې باندې مونږ د هفتې په ځای میاشت تېره کړو، نو په میاشت کې به هغه مثلا نور هم پرولانګ شوي. او بل دا دی چې دا ریلایبل وي چې داسې مونږ پرفارمنس کوو چې هغه په شارټ ټرم بیس نه کوي، هغه په لانګ ټرم باندې او د هغې پیدې چې دی هغه د ډېر وخته پورې د هغې اثرات خلک محسوسوي چې یاره د دې سیفټي میجرمنټ شوي دي، نو په دې وجه باندې د انوایرمنټ سیف شو او د انډسټري یا زه چې په کوم ځای کې کار کوم ورک پلیس هغه سیف شو. نو دې وجه باندې د دې خبرو خیال ساتل پکار چې کله مونږ پرویکټیو میجرمنټس کوو او د هغې پیمایش کله مونږ کوو. امید لرم چې دا لیکچر به هم ستاسو خوښ شوی دی، نو تاسو ډېرې زده کړه کړي. بس ورکړئ اجازه خپل ټیچر انجینیر کلیمالله ته په لوی الله سپارم د الله په امان.